بسم الله الرحمن الرحيم. کله چې شمس تبریز بغداد ته لاړ شو، اولته د هغه د یو قاضي سره ملاقات وشو. قاضي ورته وویل چې دا ضروري ده، د الله ته رسیدو لپاره به دغسې کپړې اغوندې، دغسې ملنګۍ جامې به اغوندې. هغه ورته یو واقعه بیان کړه چې هغه ډېره زبردسته وه، زموږ دپاره په هغې کې ډېر غټ سبق پروت دی. شمس تبریز ورته وویل چې یو پیره موسی علیه السلام په لاره روان و، هغه خیال شو چې یو شپنکې یو ګډو سرولو والا لګیا دی، او هغه د الله سره په محبت کې دومره اکسټریم حد ته رسېدلی و چې هغه خدای پاک ته وایي چې یو خدای پاکه، کو ته ماته ووایې چې زه په دې خپلو ګډو کې لټول نه چې کوم سربه ګډه ده هغه زه الله لکم، ستا دپاره به زه هغه الله لکم، او د هغې په چربۍ کې به زه تاله ښکلې وریجې پخې کړم، او که ته زما خواله رالې نو زه به ستا خپې چاپې کړم. موسی علیه السلام ورته وایي چې دا ته کومې خبرې کېده، خدای پاک ولې دا بنده دی چې ته د هغه له خپې چاپې کې او هغه له په سر زور کې. چې کله لږ ټیم وشو نو موسی علیه السلام باندې وښي راله، او هغه ورته خدای پاک ورته وایي چې موسی تا ولې زما دا بنده ډسټرب کړو. هغه چې سوي هغه د ړه نه ماته لګیا و، هغه د ړه نه صفا و. نو مطلب د دې خبرې دا دی چې که موږ ډېره مال کو، موږ خج کو، روژې کو، زکات کو، خو چې ړه زموږ صفا نه وي نو دا عمال زموږ هېڅ په کار نه راځي. ایون دا که ته په حرم شریف کې ناستې خو چې ستا زړه صفا نه وي نو دا ته ټیم ځان ضایع کړي. نو مطلب د دې خبرې دا دی چې موږ ته هرگز دا حق نه دی سیل چا باندې دا پیتول وږي چې ته کاپیر یې، ستا دا عمل نه قبلېږي. الله ته د رسېدو دپاره مختلف لارې دي. نو موږ تاسو ته پکار دي چې د عملو سره سره خپل نیت صفا کړو. هر یو کار چې موږ کوو چې په هغې کې زموږ نیت صفا وي، او ځکه چې محمد صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک دی چې انما الاعمال بالنیات، ستاسو ټول کوم اعمال دي د هغې دار و مدار په نیت باندې کېږي. نو خدای پاک په زموږ په عملونو، موږ چې کوم عملونه کوو په هغې نه زموږ مړه ته به ګوري چې زموږ پړه کې څه دي. Thank you so much.